د صوبای وفاقي حکومت ترمنځ د سیاسي تاو تریخوالي له وجې په قرغزستان بشکې کې ګر شوي طالب علمان د مشکلاتو سره مخ شوي. طالب علمان وایي چې د خیر وختونه حکومت لخوا د اعلان شوي پرواز بورډنګ شوی، ولې دوی ته د فلایټ په انتظار دی. په دې اړه نور تفصیل اخلو د خپل همکار محمد فهیم نه. جی فهیم صاحب، څه وجوهات دي او آیا نور ایشوز کم دي چې طالب علمانو په واپسې هم وفاقي او صوبای حکومت سیاست کوي؟ جی بالکل، دا خیبر پختونخوا حکومت لخوا دا آرڈر ورکړی شوی او دا اعلان کړی و چې به دوه جزونو کې د بشکیک قرغیزستان نه تقریبا شپږ سوه سټوډنټان راولي، او دې حوالې سره خیبر پختونخوا حکومت یو پرایویټ چې کوم ایئر سروس دی هغوی هم خدمات اخیستي دي. هغه جهاز چې کوم پرایویټ ایئر سروس والا دی هغه به د لاهور نه ټیک آف کوي او هلته به لاهور نه بشکیک ته ځي او بشکیک نه به هغه واپس بیا پېښور ته راځي. د خیبر پختونخوا حکومت دا وینا ده چې کوم ماشومان یا کوم سټوډنټان هغوی شارټ لیست کړی دي، بل چې آی سره پلان یې زیات شوی دي، نو هغه ماشومان چې کوم بورډنګ دی هغه مکمل شوی دی. خو هغه بورډنګ چې کوم بشکیک کې مکمل دی هغه لپاره جس تر اوسه پورې په لاهور ایئرپورټ کې ولاړ دی، او دا داوه کړې ده د خیبر پختونخوا حکومت ترجمان او مشیر اطلاعات بیسر سیف صاحب چې دا خواجه آصف صاحب په وینا باندې دا جد ایسار کړی شوی دی او هغې ته د ټیک آف اجازت نه دی ورکړی شوی، ولې چې د هغې نه د خیبر پختونخوا حکومت ته فائده کېږي او سیاسي فائده نه ورکولو لپاره وفاقي حکومت دې باندې سیاست دا وینا ده خیبر پختونخوا حکومت. په دې اړه خیبر پختونخوا الیمین ګنداپور صاحب بیان هم مخې ته راغلی دی او هغوی دا وایي چې ډېر افسوس خبره ده چې سیول ایویشن اتارټي هغه دې وخت کې حکومت سره تعاون نه کوي لګیا ده. پرون جہاز تیار ولاړ دی، پرون ماسکوتن د شپې لس بجې د جہاز ټیک آف کولو ټایم وو او پرون لس بجو نه والا تر اوسه پورې تقریبا پنځه بجې کېدو والا دي او اوسه پورې جہاز نه دی ټیک آف شوی. اول خبره دا وشوه چې موږ سره ایئر سپیس چې دی هغه ډېر زیات بزی دی ځکه جہاز نشي ټیک آف کولی. هغې نه بس بیا شیډول جاری شو او دا وینا وه چې نن سهار لس بجې به جہاز ټیک آف شي، اب لاړ شي او واپس به تقریبا دوه یا دوه نیمې بجې د پېښور باچا خان انټرنیشنل ایئرپورټ ته به دغه جز واپس علي مشوران سره راولي. خو اوسه پورې هغه جز هلته نه ټیک آف نه شو او اوس هم لږ ساعت وړاندې دا اطلاع مخې ته راغله چې هغه جز اوس هم په لاهور کې ولاړ دی. بل خوا ته چې کوم دا سیول ایویشن اتارټي دا او ډیویژن دی زمونږ دا سیول ایویشن دا هغوی ترجمان بیان مخې ته راغلی دی او هغوی دا وایي لګیا دي چې مونږ ته تر اوسه پورې خیبر پختونخوا حکومت قرغیزستان لپاره هیڅ قسمه خصوصي پرواز درخواست نه دی راکړی او چې کوم ماشومان هلته موجود دي د هغې تحریري یا زبانی درخواست ورکول لازمي دي چې مونږ ته پته وی لاته را پاجز روان دي او دا صرف سیاسي بیان بازی ده او مونږ ته چې کله پورې څه تحریري درخواست نه راغلي نو مونږه منظوري نشو ورکولې او هغه دا هم وایي چې دا غیر ذمہ دارانه بیان دي کم چې سوای حکومت ورکې لګیا دي. بل خو دا حکومت دا وایي دغه خبره انکار کړي دي او هغه دا وایي چې مونږه درخواست ورکړي دي او پاغه باندې سیول ایویشن اتارټي اوسه پورې کار نه کوي لګیا ده. نو اوس ویل کیږي چې دا د دباو مخه تر راغلي دي او لکسات کې ممکن ده چې دا یو پرایویټ جس چې کوم دي هغه لکسات کې بعد لاهور نه ټیک آف او هغه بلاشي بشکیک تا. جی صحیح فنسب دارا تم وای چې د طالبانو طالب علمانو واپسې لپاره وفاقي حکومت څنګه مونږ پورته کړی دي دغه ته یو اپریشن شروع کړی دی او هغه حواله سره کومه وګورنه حکومتي خرچ باندې پلنې فلایټ پرایویټ راغلی او 140 کسان پاره کې وي خپل ټیکټونه اغستی وو. دا هغه نه پاس چکم کسان واپس روان دي، ماشومان دي، سټوډنټان دي، نو هغه لپاره وفاقي حکومت هم د وخت کې فری ایئر سروس ورکړی دی او هغه کې ای ماشومان دا وادي لګیا دي او یو هفته کې تر اوسه پورې مخکې به دوه پروازونه راتل د بشکیک قرغیزستان نه پاکستان ته اوس بس سلور راځي، لکه یو هفته کې به سلور پروازونه واپس پاکستان ته راځي. د حواله سره هغوی خصوصي پرمیشن ورکړی دی او دې باره کې دا وینا ده د سیول ایویشن اتارټي چې مونږه اپروول ورکړی دی سلور جزونه به هر هفته د قرغیزستان نه پاکستان ته راځي او هغه به فری سرویس ورکړي، دغه خرچه به حکومت پاکستان برداشت کوي. صحیح، ډیر مننه محمد فهیم صاحب د تفصیلاتو راکولو. د صوبای حکومت او وفاقي حکومت ترمنځ د سیاسي تاو تریخوالي له وجې په قرغزستان بشکیک کې ګیرشان د مشکلاتو سره مخ شوي دي. طالب علمان وایي چې د خیبر پختونخوا حکومت لخوا د اعلان شوي پرواز بورډنګ شوی دی، ولې دوی د فلایټ په انتظار دي. طالب علمان وایي وفاقي حکومت دغه جهاز ته په لاهور ایئرپورټ لینډینګ اجازت نه ورکوي.